السلام علیکم بیٹا نن زمون ټاپک دی ډایجسټیو سیسټم. ډایجسټیو سیسټم یعنی نظام انهضام. داسې سیسټم، داسې نظام چې د هغې په ذریعه مونږ چې کوم خوراک خورو هغه ډایجسټ کیږي، هغه هضمیږي، نو دغه نظام ته ویلی شي ډایجسټیو سیسټم. ٹھیک شو بیٹا؟ داسې یو نظام چې د هغې په ذریعه زمونږ خوراک، زمونږ چې کومه روټۍ خورو هغه ډایجسټ کیږي، هغه هضمیږي، نو داسې قسمه نظام ته ویلی شي ډایجسټیو سیسټم. اوس دا خوراک څنګه هضمیږي، د کومو مراحلو نه تیریږي او د جسم د کمې حصې نه تیریږي او کومه حصه پکې څه کار کوي، هغه به اوس مونږ د دې ډایګرام په ذریعه ایکسپلین کوو. تاسو په توجه سره دې ډایګرام ته ګورئ، په پوینټس کې درته ایکسپلین کوم. ما ټولو پارټس ته هر حصې ته ما نمبر لیکلی دی. ټیک شو؟ نو په توجه سره دې ډایګرام ته ګورئ. اوس ګوره دې 1 نمبر ته. 1 نمبر سره ماوت، زموږ دا خوله چې کوم ده، مونږ روټۍ خورو نو نوړی چې کوم دی هغه خولې ته وردن نه کړو. ټیک شو؟ او هغه چې کوم دی خولې ته وردن نه کړو نو هغه مونږ چکو او زمونږ په دې خوله کې چې کوم دا اوبه دي، دا لیکویډ دی، دا سلایوا چې ورته وي که نه، دا لاړه چې کوم ده سلایوا، نو هغه سلایوا سره هغه نوړی مکس شي او مونږ یې چکو نو هغه چې کوم دی رو نرم شي. ټیک شو؟ چې نرم شي په خوله کې، لږه لږه ډایجسټ شي، نو مونږ یې څه کړو، تیره کړو. چې مونږ یې تیره کړو نو هغه نوړی چې کوم دی هغه حلق ته لړ شي. دا حلق چې کوم دی زموږ دا مری چې کوم دی دغې ته لړ شي، نو د حلق ته ویلی شي پیرنګس. دا 2 نمبر ته وګورئ، دا 2 نمبر دی پیرنګس. نو دې ځای ته هغه نوړی راشي. ټیک شو؟ دا پیرنګس چې کوم دی د دې نه لاندې چې کوم دی داسې ټیوب غونته دی، نالۍ غونته ده، مونږ ورته د خوراک نالۍ وایو که نه، نو هغې ته چې کوم دی نوړی داسې وردن نه شي، ښکته داسې روانوي. او دغې ته مونږ لیکلي 3 نمبر ایسوپیګس. ایسوپیګس نو د پیرنګس نه، د حلق نه هغه نوړی چې کوم دی هغه د دې خوراک نالۍ ته راشي او دا رو ښکته روانوي. دا د مسلز نه جوړ شوی یو نالۍ دی، یو ټیوب دی، دا لږ لږ حرکت کوي او نوړی په ښکته باندې رو روانوي. ٹھیک شو بیٹا؟ اوس د دې ایسوپیګس نه بعد که تاسو ګورئ دې کې چې نوړی ښکته رواني، نو دې پسې بله حصه ده سټومک. سټومک دا 4 نمبر چې کوم دی سټومک، معده چې مونږ ورته وایو. اوس نوړی چې کوم دی یا خوراک هغه معدې ته ورسي. اوس په معده کې د دې مزید ډایجیشن کیږي، نور هم دا ډایجسټ کیږي، هضمیږي، ځکه په دې معده کې چې کوم دی په دې خوراک باندې ګیسټریک جوس سیکریټ کیږي. ګیسټریک جوسز هغه داسې تیزابي اوبه غونته دي، تیزابي. ټیک شو؟ او هغه چې په دې باندې سیکریټ شي، خارج شي د ګیسټریک ګلینډز نه. په دې معده کې ګلینډز دي، هغې ته ویلی شي ګیسټریک ګلینډز. هغه چې کوم دی څه خاص قسم جوس جوړوي، هغې ته ویلی شي ګیسټریک جوسز. ګیسټریک جوسز هغه ګیسټریک جوسز چې په دې خوراک باندې خارج شي، نو دا خوراک څه کې مزید یې نرم کی او ډایجسټ کی، هضم یې کی. ټیک شو بیٹا؟ اوس په معده کې چې ډایجیشن وشي نو د مزید ډایجیشن دپاره چې دا خوراک نور ډایجسټ شي هغه راشي نری کلمې ته، هغې ته موږ وایو سمال انټسټاین. تاسو وګورئ د نرو کلمو ته چې کوم دی، نری کلمې چې کوم دي دا سمال انټسټاین دی. موږ ورته 8 نمبر لیکلی دی. 8 نمبر دا هغه نری کلمه داسې تاو راتاو شوي په دې خېټه کې ده، نو دې کې چې کوم دی دې ته خوراک راشي، دا سمال انټسټاین دی. ٹھیک شو؟ اوس د سمال انټسټاین ته چې کوم دی 2 قسمه جوسز هغه سیکریټ کیږي، 2 قسمه لیکویډ چې کوم دی فلویډ هغه ورته اوبه غونته وي، هغه ورته خارجېږي د سمال انټسټاین ته چې دا خوراک نور هم ډایجسټ شي. نو که تاسو وګورئ دا 6 نمبر چې کوم دی، 6 نمبر دا د پینکریاز. پینکریاز د دې معدې نه شاته یو ګلینډ دی، هغې ته ویلی شي پینکریاز. مونږ ورته ساده پښتو کې وایو تورې. صحیح ده بیٹا؟ تورې چې کومي، نو دې تورې کې چې کوم دی د پینکریاز کې دی یو جوس جوړیږي، هغې ته ویلی شي پینکریاټیک جوس. پینکریاټیک جوس او هغه جوس کې، هغه فلویډ کې، هغه اوبه غونته کې هغې کې ډایجسټیو انزایمز. ډایجسټیو انزایمز یعنی مطلب دی کې داسې کیمیکلز دي چې هغه دا خوراک څه کې زر هضم کی، په تیزۍ سره خوراک هضم کی د هغه ډایجسټیو انزایم په ذریعه. نو د نری کلمې ته د پینکریاز نه پینکریاټیک جوس راشي. او که تاسو دا 7 نمبر وګورئ، دا 5 نمبر دی لیور. 5 نمبر چې کوم دی لیور، دا دغه چې کومي که نه اینه
په لیور کې یو لیکوډ جوړیږي، الکلاین لیکوډ اوبه ورته جوړیږي، هغې ته ویلی شي بایل. هغه بایل BILE هغه بایل بیا راشي او چې په دې لیور کې جوړ شي نو بیا راشي د 7 نمبر ته. دا 7 نمبر وګورئ داسې وړه غونته تیلې غونته ده، سیک غونته دی، تیلې غونته. دغه دا تیلې غونته چې کوم ده که تاسو دا شین کلر کې غونته ده، شنه غونته ده، مونږ ورته وایو تریخي دی، ګال بلیډر ته ویلی شي تریخي. نو په دې تریخي کې هغه بایل سټور شي، په دې تریخي کې بایل سټور شي او د هغې نه بعد چې کوم دی په دې نرۍ کلمه کې بیا دغې نه هم هغه بایل خارج شي، دا الکلاین فلویډ یا دا اوبه چې کوم دی دا خارج شي. نو دلته چې کوم خوراک دی د هغې مزید ډایجیشن وشي د پینکریاټک جوسیس په ذریعه او د دې بایل په ذریعه هغه مزید ډایجسټ شي. ته ځیرې پورې پوه شوې بیټه. د هغې نه بعد دا کلمې چې کوم دی که تاسو ګورئ دا سمال انټسټاین دا نری کلمه ده، ورته وي سمال، خو اصل کې دا په لینت کې سیوا ده. ټیک شو، لینت یې سیوا دی، لمبایي یې سیوا ده، داسې تاو راتاو شوې ده که تاسو ګورئ په دې ډایګرام کې. نو په دې کې چې دا خوراک داسې پاس کېږي، تیریږي، روان وي پکې، نو د دې سمال انټسټاین نه مختلف قسمه ابزارپشن کېږي چې کوم نیوټرینټس وي هغه د دې نه جذب کېږي. ټیک شو، او زموږ په وجود کې په مختلف طریقه باندې شاملېږي. ټیک شو، نو چې کوم ډایجسټډ خوراک چې کوم خوراک هضم شوي هغه ډایجسټډ خوراک، هغه هضم شوی خوراک اتې زموږ دا جسم څه کړي، اتې جذب کړي، ابزارب یې کړي. ټیک شو، او نور چې کوم دی هغه خوراک هغه مطلب په دې کلمو کې چې کوم هغه دي هغه مزید مخکې روان چې کوم انډایجسټډ فوډ دی چې کوم لا ډایجسټ شوي ني نو هغه راشي غټې کلمې ته. دا تاسو ته چې کوم دا ښکاري ما ورته ایرو کړی دی دا 9 نمبر، دا غټه کلمه، ډبله چې کوم کلمه ده، غټه کلمه چې ورته موږ وایو لارج انټسټاین، 9 نمبر لارج انټسټاین. نو دې ته هغه خوراک راشي چې کوم انډایجسټډ فوډ دی، کوم خوراک هضم شوی نه دی، دلته راشي. ټیک شو بیټه. نو که تاسو ګورئ د دې لارج انټسټاین په دې سټارټ کې مونږ لیکلی دی اپینډکس ایرو هم ورته کړی که نه، سټار هم ورته کړی دی اپینډکس. دا چې کوم دی وړه غونته تیلی ده او دا چې کوم دی د لارج انټسټاین سره اټیچ شوي، کنیکټ شوي. چې کله دا وپړسیږي، انفلیم شي، نو دا بیا دغه ځای درد کوي او دې ته ویلی شي اپینډسایټ. مونږ ورته ساده پښتو کې وایو اپینډسایټ. نو دغه ځای باندې چې کله درد راشي نو هغه مریض خلک ډاکټر له بوځي او دا اپینډکس چې کوم دی دا پړسېدلې اپینډکس یعنی اپینډسایټ هغه ته لرې کړي او د دې د اپریشن ته بیا مونږ وایو اپینډسایټ. ټیک شو، نو دا دی اپینډکس. بیا راځو واپس خپل ټاپک ته واپس ګورو. دا چې کوم لارج انټسټاین دی دا غټه کلمه ده، دا ډبله، دا 9 نمبر ما ورته لیکلي لارج انټسټاین. په دې کې انډایجسټډ فوډ یعنی هغه خوراک چې هغه هضم شوي ني نو هغه دې ته راشي، دا ورو هغه انډایجسټډ فوډ دې کې روان وي او راشي دی 10 نمبر ته ریکټم. ریکټم چې کوم دی دا د دې لارج انټسټاین حصه ده. په دې ریکټم کې د څه وخت دپاره هغه خوراک سټوري پروتي پکې. نو بیټه په دې ریکټم کې چې کوم دا انډایجسټډ فوډ دی دا اصل کې لوی بول دی. ټیک شو، دا د لږ وخت لپاره په دې ریکټم کې پراتی چې کله بنده ته د غټو بولو د لوی بولو تقاضا راشي نو دا د جسم نه د اینس په ذریعه بهر چې کوم دی ووځي. اوس راځو وایو د ډایجسټیو سیسټم فنکشن. ټیک شو، چې د ډایجسټیو سیسټم فنکشن څنګه تاسو ته ما سټارټ کوي چې د ډایجسټیو سیسټم کار دا دی چې مونږ چې کوم خوراک خورو هغه ډایجسټ کړي، هغه هضم کړي. نو که تاسو ګورئ فنکشن ته مونږ لیکلي ډایجیشن اف فوډ، یعنی مونږ چې کوم خوراک خورو د هغې ډایجیشن د هغې هضمول هغه د دې سیسټم د دې نظام کار دی. بیا لاندې مونږ یو ټرم لیکلی دی ابزارپشن، یعنی چې کوم ډایجسټډ فوډ دی، کوم هضم شوی خوراک دی هغه ته زموږ د وجود د دې ډایجسټیو سیسټم نه ابزارب کی، جذب یې کیږي. لکه یو سیسټم په دې کې د تویم سرکولیټری سیسټم چې کوم خوراک هضم شوي د نری کولمو کې سمال انټسټاین کې د هغې ته نری د وینې رګونه راغلي او هغې کې چې کوم دی دا نیوټرینټس د ډایجسټډ فوډ د دې کولمو نه سمال انټسټاین نه هغه رګونو ته یعنی وینې ته لړ شي او په هغې کې شامل شي. هغه وینه چې کوم دی هغه بیا په جسم کې خوره شي او چې کوم ځای کې سیلز ته د خوراک ضرورت دي، د نیوټرینټس ضرورت دي، نو هغې ته چې کوم دی هغه وینه هغه بلډ ورسي او هغه سیلز له هغه ورکړي. ټیک شو، نو په دې طریقه هغه ډایجسټډ یا هضم شوی خوراک هغه دغه شي استعمال شي، ابزارب شي. نو دا مونږ سره د ډایجسټیو سیسټم فنکشن.
نو دا مونږ سره ډایجسټیو سیستم چې دا خوراک په کومه طریقه باندې ډایجسټ کیږي او د کومو حصو نه پاس کیږي او د هرې حصې پکې څه کردار دی هغه مونږ په دې ټاپک کې پوره ایکسپلین کو. امید لرم چې پوه شوي به یې په دې ټاپک باندې. او بیټا که د چا سوم کوېسچن په کوم ځای نه یې پوه شوي نو په کامنټس کې تپوس وکړئ، زه به درله جواب درکړم. تھینکس فار واچینګ. د الله په امان.